السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. امید دم تاسو ټول صحت مند سي. زه غواړم په دغه کمپین کې شریک شم چې کوم د کالدارو د نورو خارجي پیسو په افغانستان کې استعمال دی. دا د درد نه ډیره ډکه خبره ده چې افغانستان خپل یو آزاد ملک دی، لیکن نورو ملکونو پیسې پکې استفاده کیږي. هغه نه چې په بانک په ډول باندې، یعنی په هر رومیان کچالوګان په هغه پیسو حاصل کیږي، دا ډیره ډکه خبره ده. راځي په باندې لږ زر بحث وکړم. د لمخې زه افغانستان ته لاړ شم، ما په فیسبوک کې لږ زره براوزنګ کوو چې کتلې مې چې ځوانان دي، سپینګیري دي، په هر ځای کې چې مجلس دی، هر پوسټ دی، د افغانستان د پاره لیکل شوی دی او هر سړی مینه او محبت ښکاره کوي. لیکن دغه مینه او محبت باید په صحیح لاره کې واچول شي. بعض خلک جذبات ښکاره کوي، جذبات باید هم صحیح لاره کې واچول شي. جذبات ښه شی دی، جذبات بد شی دی، خو که صحیح ځای کې استعمال شي. ګورې ورونو خویندو، د کالدارو استعمال د پاکستان اقتصاد ته ډېر سخت ګټه رسوي. زه به تاسو وړوکې تاریخ او قصر ته وکړم. خودنه مخکې زما دا خواهش ده که تاسو کولی شئ دې ویډیو نه مهم موضوعات راوخلی او ویلی کوي، او دا ویډیو فرزن شریکې خلکو سره څو ډېر خلک وګوري او د نورو ملکونو پیسې استعمال نه کړي، د افغانستان اقتصاد سپورټ شي. انشاءالله دا کار وکوي، انشاءالله لازمی. ګور دا پیسې قیمت څنګه پیدا کړي، دا ډېر مهمه ده. څنګه تومن قیمت دي او تومن ارزان دي، په کالدار ارزانه ده، افغانۍ قیمته ده. همداسې څنګه کالدار ارزان دي نسبت د ډالر مقابل باندې، ډالر ارزان دي نسبت د هیرو مقابل باندې، دا څنګه قیمت پیدا کړي، دا ډېر مهمه ده. یو وړوکی تاریخ به درکړم. سرقت د امریکایي ډالرو، ډالر اول کې په 1940 کال کې چې کله ورلد بانک او آی ایم ایف جوړ شو، دوی 2000 ټن سره واغستل امریکا، او ټول دنیا ته ویل چې موږ 2000 ټن سره لرو، د دې مقابل کې موږ پیسې چاپ کوو. که څوک هم زموږ دا پیسې استفاده کوي چې کله غواړي زموږ پیسې بیرته راکړي، موږ ته موږ دا کاغذ بیرته اخلو، بدل کې تاسو ورکو. نو دوی ډېرې پیسې چاپ کړي، حتی 1.4 بلین ډالرز چاپ کړل، چې د سرو نه قیمت کم و، د سرې قیمت کم و، پیسې ډېرې چاپ کړي. دوی بیا مارشال بل پلان جوړ کړو، نور دنیا ته قرضونه ورکړل، جاپان ته، یورپ ته، چون دوی من جنگ راغله او قرضونه چې د خپل ملک جوړ کړي او څنګه ځان سره یو قسم اقتصادي غلامان هم کړي. نو بیا جاپان او فرانسه او همچن آلمان، جرمني په خپل پخو ودرېدل او دوی خپل ځا پیسې بیرته سرو سره بدل کړي او امریکا سره قبول نه کړه. بیا امریکا دویم پلان جوړ کړ، 1900 کال کې چې نیکسن پلانو، هغه پلان دا و چې دا پیپر خپل دغه پیسې خپل قیمت ولري. څنګه دا قیمت جوړ کړو؟ دوی لال سعودي سره قرارداد وکړو. سعودي ته ویل تاسو مونږه تیل اخلو، خو فقط دغه تیل به تاسو په ډالر خرڅ کړئ، نورو پیسو باندې نه. که څوک یورو لړو ته ډالر کې بیا تیل په واخله، یعنی تیلو په قیمت په ډالر وکړو او بدل کې وته وسلې نور وادي وته ورکړي. سعودي هم خوشاله وه، امریکا هم خوشاله وه. په همدې باندې امریکا خپل اوسنۍ قیمت جوړ کړو. اوس چین لګیا دی، همداسې رش لګیا ده چې د امریکا ډالري سیستم خراب کړي او خپل پیسې قیمتونه زیات کړي، ځکه چین د تیر 40 کلونو نه همدار سره اخلي او نورو ملکونو کې خپل پیسې عام کوي. اوس راځو د پیسو اوسنۍ مارکیټ څنګه دی، د سرو سټانډرډ نور مخ له منځه تللی دی. اوسنۍ مارکیټ پیسې څنګه پیدا کړي قیمت، هغه داسې که چیرته دا پیسې په ډیمانډ کې وي، په ضرورت کې وي. زر ته مثال درکم که امریکایي ډالر په ټول دنیا کې ضرورت دي، ځکه په نن سبا تقریبا 8 ملکونو فقط اصلي پیسې ډالر دي، په شمول د سومالیا، په افغانستان کې ګوره ډېر خلک په ډالر باندې بحث کوي. همداسې نو ملکونو کې ګوره، ځکه دوی ملکونو چې غضب کوي، حمله پې کوي او ډالر پکې هم کوي. دا یو اقتصادي جنگ دی په اصل کې. نو په ډالر په ډیمانډ کې ده، نو ځکه ډالر مقابله سره جنگ هم چن سخت دی او ډالر قیمت هم زیات دی. یورو په ډیمانډ کې ده، ځکه زیات موټرې فولکس ویګن، بی ایم ډبلیو، مرسیډیز ټول په هیرو باندې بیت ته وخلې، نشي کول ته افغانۍ تر وړي، بیت هیرو ته بدل کړي. هیرو ډیمانډ کې ده، همداسې پاؤنڈ په ډیمانډ کې ده، همداسې نور ملکونه په ډیمانډ کې دي. د قطر پیسې چې اوچت دي، د کویت پیسې اوچت دي، ځکه چې تیل لري، د هغوی پیسې باید بدل کړي او ډیمانډ کې دي. سعودی په ډالر باندې کیږي. نو اوس کته چې ته پاکستان پیسې راخلې په افغانستان کې مصرفې، نو ډالر په کالداري په ډیمانډ کې شو، د کالدار ضرورت پیدا شو، د کالدار استعمال زیاتې شو. یو پیسې استفاده کیږي، پیسې هغوی حق لري نور چاپ کی، ځکه پیسې له منځه تللې ده، حق لري نورم چاپ کی، ځکه پیسې استفاده کیږي په افغانستان کې او خلک استفاده کوي. نو ځکه ډالر اوس که زر افغانۍ وخت تقریبا 1400 کالداري کیږي، که چیرته موږ افغانستان کې د کالدارو پیسې استعمال نه کړو، نو زه مطمئن یم چې زر افغانۍ به 900 روپۍ کیږي، ځکه ډیمانډ کمیږي، د پیسې ارزښت غورځیږي. نو زما ورونو خویندو، که ته باید باری چې ایران او پاکستان، زه دا خبره په حیث دعای نه کوم، په حیث د دا یو دعوتګر د اسلام نه کوم، دا خبره په حیث یو افغان کوم. که ته په دې مطمئن یې چې افغانستان کې پاکستان لاس وهي، نو زما ورور او خورې ته دغه لاسوهنه سپورټ کوي.
دغه لاسونه اقتصادي ډول باندې سپورټ کوي ته دا کالدار نظم بده مطمئن يم چې د پاکستان د پیسې چې کوم په څنګه استفاده کیږي هغه په یو لک دوه لک اندي د میلیارډو پیسې استفاده کیږي زمونږ زمونږ په دې پیسو خرڅيږي ودونه زمونږ په دې پیسو کیږي په مارکیټ کې هم دا پیسې استفاده کیږي نو د هغه اقتصاد سپورټ کیږي ته په دې پوښه ته د هغه پیسې استفاده نه کی خپل افغاني استفاده کی د افغاني ارزښت جګ شو ته کوم پاکستان نه مال وخلی چې پاکستان د هغوی پیسې ټیټه شوه نو موږ ته مال په ارزانه تمامیږي ما په خپل اقتصاد لوسته دی او زه په دې قانع یم چې دا کوم بحث کوم دا دقیق کوم ورونو خویندو ګورئ چې دا کوم کمپین شروع شوی دی ده باندې تاسو باید ډیر فشار واچوئ او دا کمپین پرېږدئ چې نور افغانستان کې باید فقط افغانۍ تعقیب شي دا په دولت باندې صرف زه آواز نه کوم ځکه دولت نه پیغم چې هغوی ته معاشات په کالدار روزک څنګه دی هغوی په آواز نه کوي نه پیغم چې زمونږ وکیلان د معاشات په کالدار روزک څنګه دی ځکه هغوی په آواز نه کوي زه په عامو خلکو آواز کوم په تاسو ځان باندې دا آواز کوم دا ویډیو شریکه سو نورې وګوري او په دې اهم موضوع باندې ځان خبر کی اوس دومره غیرت موږ نه لرو وقن ترکانو په شانتي ترکان چې کله ډالر سره د اقتصادي جنگ راغی هغوی ډالر وسوزول ډالر بدل کړ خپل ترکی پیسې واغستلې لیکن نن زمونږ اعلان جنگ دی زمونږ دوه ملکونو سره اقتصادي او سیاسي او نظامی لیکن اوس موږ راضی یو چې پاکستان ته یا ایران ته پیسې ورکو نقد پیسې ته ورکې چې کله دغه کالدار استعمال چې راځ زمونږ ملک لاسونه وکا نو په دې فکر وکړه انشاءالله چې کدا فکر دې وکړو ته به نتیجې ته ورسیږي سخت نه دی تا ته کې دې سخت ښکاره شي والله بالله یو ورځ نه بالکل سبا بل سبا کې نتیجه معلومیږي که موږ استفاده نه کړو راځئ ټول سره تعهد وکړو افغانان موږ خپل غیرت ته دوباره آواز وکړو خپل ایمان ته آواز وکړو خپل وجدان ته آواز وکړو د وجدان له ډول نه د افغانیت د ډول نه ځان ته زرګ همت پیدا کړو غیرت پیدا کړو نن نه پس موږ کالدار استفاده نه کړو نن نه پس موږ تومن استفاده نه کړو نن نه پس حتی موږ ډالر استفاده نه کړو زه په ډېر ملکونو ګرځېدلی یم کم سے کم 14-15 ملکونو ګرځېدلی یم لیکن ما په هیڅ ملک کې پیدا نه کړی چې هم ته غځې کې ډالر اخیستی شي او هم کالدار اخیستی شي بانک نه نه هلته یو بدلی که ته مالیزیا ته لاړ شي ځان سره ډالر ویسې تا نه یو دوکاندار ډالر نه قبلی ځکه ته به بدلی بانک ته به ځې او بدلی به په بانک ته هم کې ځې نو ته ډالر نه شي ورکولی تا ته به هغوی رنګټ درکوي که رنګټ کې تا ډالر درکوي نو متاسفه افغانستان کې دا یو اقتصادي فوټبال روان دی او زمونږ افغانان خصوصا د آواز په ننګرهار او په لغمان کونړ او په خوست باندې کوم ځکه دلته د کالدار استفاده ډېر ده په هرات کې نو ولایتونو کې تومن استفاده کیږي تاسو استفاده نه کوي امید دارم کې ویډیو شریک کړئ بدګا مردم هم چنن السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.